بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سنٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم فروری کال دو ذرا شلم تقریبا ننا کوئی اندازہ واخلو نو شپارس ولس میاشتے اول پہلا رے کیس پا پاکستان کے مخطر آغے او آغا دا کرونا پہلا کیس ہو شورو کے خلق دا گرنل چی دا خبر با صرف وہان چین پورے پاتی شی یا لگ دیر با اٹلی متاثر شی ہو بیا پورا دنیا کے دا وبا خورشوا او خیبر پختون خواتا راتلو سرا سرا مارچ 2020 کے پہلا نیزل لاک ڈاؤن او لگے دا دغا لاک ڈاؤن چاہتا اندازم نوا چہ سمرا وقت پہ چلی گی اور درے با سمرا اثرات ہوئی سمرا با نقصانات ہوئی شروع کی لاک ڈاؤن دا دو رزو را پارا بیا آگے سرا 23 مارچ را آگے اور بیا خبرہ یوے ہفتے یوے میاشتے اور بیا خبرہ میاشتو تلاڑا شروع کے لاک ڈاؤن ہو بیا سمارٹ لاک ڈاؤن ہو بیا مائکرو لاک ڈاؤن ہو اور بیا مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن ہم مختر آگے اور دغا لاک ڈاؤن لوجنا کوشش داو چھ خلق دخپل کور نہ باہر رو نزی دا یو کرفیو گندے کے کیفیت ہو چکم پا دے پورا ملک کے ہو دے پورا خار کے ہو دے ہر صبح کے ہو اور بیا آگے نہ پس مونگا یو زل بیا کوشش ہو کر چھ ویکسینیشن ہو کو دوبارہ جن طرف تراشو اور دغا دا کرونا کم وبا دا داغے اثرات نہ باہر روزو خدا دمرا آسان کار نہ ہو دے پورا وبا کے منگا او قتل چے مسئلے زیادہ شوے او آغا مسئلے نفسیاتی ہم وے او دا کورنو مسئلے ہم وے تاغا مسئلے سدی او آغے سہد پورے دا منگا پا معاشرہ کے او بگاڑ را پیدا کر پدے با خبر رکھو خوئے وڑے شان دمیں نپس او تا پورام کی یوزل بیا ہر کلے وائیو او سنگا مونگا دا دمینا اول خبر اکڑا چی مونگ با نن پدغ پروگرام کے خبر اکو دا کرونا لاک ڈاؤن لوجنا کم یو معاشتی بگاڑ مخطر آگلے دے یو مسئلہ مخطر آگلے دا او یو چی کم دا ڈیزاسٹر نا پس پوسٹ ڈیزاسٹر صورتحال دے پدے با خبر اکو ولی چو سب پورے کرونا ختم آنا دا او دا ہم نشوئے لے چے لاک ڈاؤن حتمی شو ختم شو او کبیا ما خطارات لیشی دا گا لاک ڈاؤن لوجنا چے خلق پکلا دا کورونو کے دن نا لیمیٹڈ شو کورنا باہر نشورا ہوتے دا ہوئی دا ڈیرو خلقو صرف خیبر پختون خواہ کی اندازے مطابق دا سلویخ زرونا زیاد خلق بخانہ وارم سلویخ لکو نزیاد خلق داوی نوکری ختمہ شوی دا او آغا بے ازگارہ شوی دی بات کی بیا داری خبر دا دوبارہ صورتحال مخطر آگے خلق دوبارہ کورنا رووتل لاک ڈاؤن ختم شو پر ازگار رالل خصا سرات دسی دی چاگا پخپل زیدی او آغا دی نفسیاتی آغا دی ڈومیسٹک کورنی دغا اثرات دے وقت کی ویلی کی گی چھ دا پیخور کم فیملی کورٹس تی آگے کے دا لس زرونا زیاد طلاق دا پارا درخواستونا جمع شوی دی او دا زنانا دغا نارینا دغا رشتہ کما رشتہ چھے طول عمر دا پاراوا دمونگا مشرانو باوے چھے وعدے اکڑا دا با اس طول عمر دا پاراوی او چھے کم کورتا ڈولے لڑا شی التنا با جنازہ روزی یا اگا سڑے با دغی زنانا سرا طول عمر تے رہی اس اگا خلق دا اگا خلق تی کم جو صرف دا پی خور دغا فیملی کورٹس تراغلی دی لز ذرا خلق مخی تراغلی دی او اگوی با اس دے وقت کے درخواست ورکڑے دے چھے مونگا دغا کیسا ختمو دغا رشتہ ختمو او بیا سو سرا ور سرا داغی بنیاد زیادترا ام دغا ڈومیسٹک وائلنس تے ولے دغا لز ذرا کے سونا مخی تراغلی دی او دے نویت سدے لاک ڈاؤن پا داغی ٹولو کے سو صورتحال او سو داغی کردار پاتے شوے دے پا دے بخبر رکھو دے وقت کے مونگ سرا دا پی خور ہائی کورٹ وکیلہ علم گل بی بی پر لفظ موجود رہا میڈم شکریہ تاسو مونگ لے ٹائم را کہ او سنگا ما ذکر ہو کہ چے فیملی کورٹس کے لز ذرا کے سونا دا طلاق تپارا مخیتا راغلی دی دا دمرا غٹ فگر دمرا غٹ نمبر آیا فیملی کورٹس کے دننا دمرا خلق و رات لو آخر وجہ صدا اسلام علیکم جی وعلیکم السلام ہلو جی جی اسلام علیکم جی وعلیکم السلام جی بی بی پہلا خو مہربانی یو دا سٹاپک باندے خبر اکور دا پارا چکم دینائی کے دے خونشی خو آگئی نمون مستر کی بتاو زکا چے کووڈ سرا موسٹلی چکم دا لاک ڈاؤن را ہو او دا 2020 او 2021 دا تولو کے تف چکم پیریڈ پورا دنیا باندے یو تیر شو نو سوشل ایسپیکٹ اور اکنامک اگا ہر سخو ڈسکس کی گی خو زناناو دا پارا زمان چے کم ویمن فوق پہ اگوی دا پارا چے دے کم حالات تیر شوی دی او دے چے کم راروان وقت کم اگوی باندے با امپیکٹ دی دیر خلق اگوی بارا کی خاموش دی دیر چکم پکار دی پلیٹ فارمز اگر بارا کی خبرو کی خاموش دی
تاسو ټیک ویل چې فاملی کورټس باندې ډیر زیات بلک راغلی دی د کیسز دا کوم تاسو چې لس زره کیسز یادوئ دا ټول چې د کووډ ټایم او د لاک ډاون منځ کې نه دی راغلی خو دې کې زیات تر کیسز او جی بالکل تاسو ټیک وایئ راغلی دي چې کوم د هغې ایشوز موسټلی عمدک د ډومیسټک وایلنس شو د کور ایشوز شو خو تاسو دا نه شئ ډینای کولی چې د دې ریزن کووډ شو او دا شیزونه شو ډېر وختونو نه دا مسلې روانې وې خو یو ایشو د لاسه بل ایشو د لاسه زمونږ زنانه چې څنګه سپرس پاتې دي ټول نه یادو څه موسټلي زمونږ کلچرل یو هغه دی کی پی سایډ ته او زمونږ پښتنو یو خپل زمونږ یو نام دي او ډېر شیزونه دي چې هغې د لاسه مونږ ډایورس یا دې شیزونو لپاره خبره کول هم بد ګڼل کېږي زمونږ زنانه ته ویلي شوي چې تاسو یو ځل واده شئ څنګه تاسو ویل کو نه به جنازه صرف وځي او هغې بالکل دا خپل رایټ نه ګڼي چې هغه یو مارټل هغه کې دي اسوسیشن دی یا د هغوی واده دی یا خاوند دی یا کوم ان لوز دي که هغوی خوشحاله نه دي او یو پرسکونه زندگی نشي تیرولی خو بیا هم ای الاود نه چې هغې باره کې خبره وکړي کووډ یو داسې شیز راغو جی جی کووډ یو داسې شیز راغو چې هغې دا هر څه چې کوم بلډ اپ شوي ما په خیال هغه یو ډېر بل شان هغې له شکل په دې ورکو چې جاب ختم شو چې کوم نارینه وو کوم چې خاوندان وو هغوی په کورونو شو که تاسو وګورئ چې دا کوم انامپلایمنټ څومره زیات شوی دی د کووډ ټایم کې دا ټول خلکو چېرته خو به زور وتو او زنانه چونکې زمونږ سوسایټي کې ټولو کې ولنربل یو دغه کنسیډر کېږي کمزورې طبقه تاسو ورته ویلی شئ چې کنسیډر کېږي او د بهر نه خو چې اسن سړی سړی راشي او کار روزګار نه راشي نو هغه خپل رایټ کنسیډر کړي چې په کور کې دا زور وباسي نو زنانه پکې په دې ډېره تک شوي دي چې پهله خو به نیمه ورځ یا پوره ورځ کور نه بهر وو سړي خو چې دا ټول فرسټریشن بلډ اپ شو او دا پیسې خلکو سره نه وي کاروبارونه نو هغوی هم قصور نو یو ترې چې تاسو که وګورئ نو د هغوی هم قصور نشته چې تاسو کور کې بچي وي او زنانه یې او تاسو کور له پرووایډ کول دي خو تاسو سره نه پیسې شته نه جاب شته خاوندی اغوی کی یو کس لاړه او ڈائیورس کیس هغه فائل کړ اخری دغه سٹیپ وی دینه مخ کې کوم دا ارت شوی دی کور کې دننه یو سٹریس ماحول او بیا ډومیسټک وایلنس سبا وایي چې سمرا کیسونه د وخت رپورٹ کیږي آیا دا ایکچوال کیسونه دیم یا دینه ډیر زیات اډو رپورٹ کیږي نه بالکل دا خو دا کم کیسز چې رپورٹ شوی دا خو ډیفینیټلی ایکچوال کیسز دي جی جی دا خو ایکچوال کیسز دي او د دې نه ډیر زیات کیسز دي چې هغه کوم لا رپورٹ شوی نه دي ز یو پروجیکټ باندې کی پی امبټ پرسن سره هم کار کوم لګی ام افس سره نو ال څه چې زمونږ یو رفرن میکانیزم دی نو موستلی کوم ومن ډیسپیوټډ هغه دا څه کیسز دي هغه ایشو دي مونږ راځي مونږ سره هغه جورډیکشن نشته مونږ په obviously هغه کو ریفر کو خو هغه کې زیات تر کیسز په دې کووډ کې 2019 نا اند نه والی تاسو چې هغه التنه کې کم ځای کې سٹاپ شي وي دي کیسز هغه تاسو ریشو غوري تاسو د 2020 او د 21 دا چې کوم یو ایر والا ریشو دی نو دا ډیر ټریجیک دی دغه د 25% 25% انکریز راغله د ډومیسټک وایلنس کیسونو کې دا ولې راغله دی زنانه کور کې موستلی د دې ټول د کووډ او د دې پوره دنیا چې تکلیف برداشت کوو خزه د دې ډایرکټ یو قسم د تاسو وایي چې هغه زور دی لراغله دي که په پاکستان کې دی او که بیا په کی پی کې دی په ټول پروینسز کې دی خو کی پی کې ډیر علامه یو خبره ده چې د دې ریزن زمونږ می بي کلچرل تاسو وایي یا زمونږ لاک اف اډوكيشن وایي یا تاسو چې امپاور نه دي زمونږ زنانه سکولو کې دي تاسو به اریان شي چې خاریو کې څو نړي ځکه چې زراغل دي د کی پی چې کم ضرور ایریا سی یو شان او اربن ایریا سی یو شان دومره زیات کیسونه راغلي دي چې هغه کې ډېر تر زنانه و چې خزيدي هغه آفیسونه کې دي اډوکیټ دي په اردو کې دي خو دې کووډ د لاسه زمونږ یو ټول یو سوشو اکونومیک یو دونه غټ ایشو پکې راغلي دي چې خلک په کورونو کې چناستو دا ډومیسټک وایلنس او انټالرنس شي ودي خلک زمونږ ډېر به انتها انټالرنس شي ودي څه وخت سره دا چینجز راتله او زیات تر پکې دي کووډ د لاسه دا لاک ډاون دا پیریډ چې کوم سپیسیفیکلی دی په کورونو کې به خلک ځکه زموږ خلک خو کله هغه پیسفل کو اگزیسټنس هغه شان نه دی خېلې شوی موږ ته چې دا زنانه ده یا لور خور یا ښځه ده دا هم ایکول ده
اخو چې کله موږ باوند شو او حکومت دلاسه او وخت دلاسه موږ باوند شو چې په کور کې یو سپیس کې موږ دوی سره پاتې شو خو هغه زموږ مایندسټ چې کوم دی هغه خو دا برداشت کولی نه شي نو هغې دلاسه ډېر زیات ایشوز جوړ شو او پراپر 25% یو ډېر غټ هایک دی که تاسو سوچ کوئ علم دا تو چکم دا کیسونا راغلی دی دا لس زرا کیسونا کم چی دا پیخور فیملی کورٹس کی دی سم دا اڑان دے دا درخواست ہم ورکڑے شوی ہو چی دا پیخور فیملی کورٹس تا تعداد سیوا کے کیسونا پی زیاد تی کورٹس کم دی یو خدا رات ہوئے چی صورتحال حال تا سمرا دے آیا دمرا ٹائم ملاوی گی ہم عدالت تا جج تا چی آگئی ہو کیس لا ٹائم ورکی او بلا خبرا چی دا کیسونا زیادتا راغلی کم زین دی خاریہ دا کلیوال علاقی دی یا دوانا یو بل سر پا مقابل دی ګوره دا مطلب دوه کوشچنز شو بل یو خو دا تاسو خبره بالکل ټیک ده چې فیملی کورس باندې ډېر زیات برډن دی آی باندې برډن ډېر زیات دی او موږ سره د ججز کمی ده موږ سره د کورس کمی ده موږ ډېر ټایم نه چې څونه لایرز کمیونټي دا کم خلک چې فیملی کورس ته ځي یا چې کوم پریکټس کوي د فیملی کیسز هغوی بار بار دا ویلي دي چې موږ باندې لکه ګوره کریمینل شو نور سیول هغه شو هغه روان دي خو فیملی کیسز داسې دي چې دا همیشه نه وو او مسلسل روانې دا کمیږي نه اټلیسټ زیات شوي دي زیات شوي دي ډېر ریسرچ چې کوم ریسنټ شوی د پاکستان کې هغوی خودي حده پورې ویلي دي چې کوم دا اگزیسټنګ سچویشن دی که موږ دې ته ګورو نو تقریبا 40 to 50% چې اوس څومره دا اگزیسټنګ دا میرجز دي دا به اخر کې ډیورس باندې ختمیږي چې کوم ډېره انتهایي خطرناک خبره ده خدا سید سیدا فگر زین دا غینا دیدا خبر مطلب اخذ کړی دم نو کیسز خو اف کورس ډیر زیات دي او هغه د پاره چې تر څو ګوري ججز نی او کورټ نی کیسز د فایل کی نی کنه دا غي څه اوت کم نه راځي مخ په شان ډیپندنسي زیات دي یو زر نه لږ زر تر اوره کیږي کیسز روان دي کم څه کیسز کې حکومت عدالتونو هغه کړی دي فیصله کړی دي خو دا غي اگزیکیوشن نشته اگزیکیوشن د پاره بیا هغه د عدالتونو چکر لګي او مدد کا شان تخاري ځکه چې هغه خبره ده چې هغه سره ججز نشته کیسز نشته نو په کار ده چې دی سیریس وی ټیک اپ کی نو ججز اپوینټ کی د څه په لیدا فیملی کورټ د پاره او دغه خبره چې تاسو وکړه جی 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 دغه خبره چې تاسو وکړه چې دا کیسز کم طرف نه زیات راځي دا لکه دهی علاقو نه او خاریو نه زیات راځي نو هغه باره ته خدای دې څونه زموږه ایکسپیرینس ته چې موږ کم ګورو په کورټ کې نو اوس حالات ډیر بدل دي یو لږ کال پیلا پورې کوتا سو قتل چې کم کې سزرات نو دا کم ان فلو نو هغه موستلی په کې ایجوکیټډ خځې بیا وایي چې الیکشن امپاورډ خځې به چې کوم خلکو د سپریشن د پاره یا د ډیورس د پاره خبره کولې شو هغه الاو دي چې کولې شو خدا اوس چې کوم حالات روان دي نو دا بالکل یو ډیفرنٹ یو پکچر را روان دي د کمینګ وخت او دا ریسنت چې کوم روان دي اوس د کلونا او د خاریونو ایکولی تاسو به یقین نه کوئ چې بالکل الټریټ کورونو نه د دوه دوه درې ورځې بچو موریانی دي او هغه خلک را روان دي د ووس لپاره سپریشن لپاره او هر ځای کې کیسز دي دا 30% او 35% چې هغه هاي کیا دي او دا لا اینڈ جسټس کمیشن اف پاکستان دی یو ادارا دا غوی ریسرچ کړی دی کی پی باندې سپیسیفیکلی کی پی باندې کړی دی چې د نور صوبو نه په کی پی کې ډیر زیات هاي کراغله د کیسونو کې لکه که یو حساب ته وګورئ نو پر اویلیبل ډیټا 1715 کیسونه زیاتیږي لګیا دي نو تاسو سوچ کوئ چې دا ان ټوټل څونه غټ اماونت اف کیسز جوړي څونه غټ نمبر دی دا راته ویلم بیا خپل دغه عدالتونو ته هم ځه تاسو خپل د عدالتونو سره واسطه ده د خلکو سره هم واسطه ده زمونږ معاشره هر څه برداشت کولی شي خو دغه یو ټکی چې کومه زنانه د ځان سره نشي برداشت کولی طلاق یافته دغه زنانه تاسو په سره خبرې هم کړې دي هغې سره به ناستې هم یې هغوی څه وایي چې موږ ولې مجبوره شو چې دغه سټیګما طرف ته ځو خو دغه کور نه بهر راوځو شان بدی مانی تاس هغه در کوم زمون چې کوم پاکستان کې چې کوم د طلاق یا د ډیورس چې کوم قانون دی هغه یو خو د ریزولوشن اف مسلم ماریج اکټ 1939 لاندې ریګولیټ یو فیملی کورټ اکټ 1964 لاندې کیږي کچری عام کا سندا قانون وګوري او وې نه دي کی ګراوند دی ډیفرنٹ ډیفرنٹ تاسو لا هغه در کې اينه پس تاسو دا طلاق بالکل یو اینڈ پوینټ باندې راځي یا زموږ سوسایټي کې اسلام هم بالکل دا نه دغه کې چې طلاق بارا کې راش تو کلاډ شي ایون سوچم او کی اټیکل ډیر ان اوایډیبل کنډیشن ورته موږ وایو چې هغه یو جنانا یا یو کړي یا یو فاملی اورسینو علی طلاق پرمټ ویلی یا پکاري
خوګورې دا حالات دونه زمون خلک فرستریټ کړی دي دغه څه دواړه نه بتا څه سوال یو خو چې کوم فیکټس دي او یو چې کوم ایشوز دي ګوره ایشوز خدا دي چې په خوا به دا ایشوز روان وو اوس هم دي هغه ته مینټیننس نه ملاویږي زنانه او تا لکه هغه چې کوم زمونږ هغه فرق دی د ښځې او د سړي او هغه مینټیننس نه ملاویږي یا په کور کې رویه خراب ده خو په خوا حالات ډفرنټ وو اوس ټایم چینج کیږي خلک خپل حق لپاره خبرې کوي اوس زمونږ زنانه کوم جنې کې دي نو هغه تعلیمونه او هغه اویر شو هغه خپل رایټ باندې کوي په خوا خو بچي لاس ماشمان او کډو ماشمان زنانه سره به فکر نو پلار به ساتل اوس خو چې هغه د پاره مینټیننس هر کیس سره چې کوم څومره د سړي انکمي هغه مطابق کوټم تعین کوي او چې کوم کټ کیس کوي هغه هم کلین کوي عمر عمر مینټیننس یو یو ماشوم د پاره انډیویژولي لکه اوس هغه شان خبرې او بل یو خبره زما په ذهن کې زما چې کوم پرسنل زه وته خیال ویلی شم چې ټایم سره زمون زنانه یا زمون جنکې چې کوم دي دانن سبا دا سوشل چې یو ټرند روان دی نو هغه نم ډیر ځات افیکټډ دي ما ته دا چې لګي دا سوشل میډیا باندې څنګه چې یو لگژری خی او چې کوم ژوند خی لګیا دي دا زمون ډرامې چې کوم یو شی پروپیګیټ کوي لګیا دي نو هغه یو بل شان پکچر د خلکو ذهن کې راځي وچ تو ګوره نور پورا ګلوبلی یو ګوره دنیا ډیره بالکل ڈرامو کے درنہ مونگا یو فینٹیسی ورلڈ خایو علم گل بیبی را شکریہ تاسو مونگا ٹائم راکا دوبارہ باہم ٹائم راکا ہے والے چھ داغا چھکم تاسو یو بل ٹاپک پوچھے ڈالو تا ڈیر وسیع ٹاپک تیو پدی بانے خبرہ پکار دا چھ داغا ڈرامے داغا سوشل میڈیا یو فینٹیسی ورلڈ مونگ داغا علاقانو جنہ کو تا خایو او چھکلا اگوی پریکٹیکل لائف ترازی نو بیا آغار سے نوی چھ ڈر گھٹ نقصان کئی سائیکلوجیکلی ہم او داغا چھکم رشتی دی پائے کہ دن نہ ہم داغا عرص ماتی گی او بیا جون سمن سمنی گی نو داغا معشومان ویخ ساتل چاہی تا پتہی چاہ آخر ریالٹی دسا دار چا زی مواری دا او میڈیا دے کے چرتا والار دے پتہ بکلا خبر کو خو دا حیرانتیا خبر دا چھپا پی خبر گوندے خار کے لز ذرا دا طلاق کے سنا مخی طلاق لی دی غٹ فگر دے خپل کور خپل چن گاون لگ گوندے کے قبلہ درست کو لو ضرورت دے یہ وڑا شند دماغ لو تاسو پروگرام کې ازل بیا هر کله وایو او خیبر پختونخوا کې زمونږ د زراعت تقریبا 80% مطلب د دو چندو نه هم سیوا 2/3 نه هم زیات د وخت کې د لایف سٹاک ته دغه ساروی غواګانې چرګې انډې دا ارس چې یو ځای شي نو زمونږ د زراعت تقریبا 70% جوړیږي او د دې حواله سره خیبر پختونخوا حکومت اوس یو فیصله کړی دا چې خصوصي پروگرام به شروع کیږي چې کم خلک دغه صنعت ته توسیع ورکول غواړي یا یې کې دننه هغوی خپله حصه اچول غواړي او بیا هغې نه پس هغوی ته به مونږه مالی معاونت هم ورکوو پلان بسوي په دې به خبره کوو او هغې سره څنګه به زمونږ دغه چې کوم ډیری پروډکټس دي یا زمونږ دغه د لایف سټاک پروډکټس دي دا به مونږه بیرون ملک ته رسوو نور ملکونو ته به هم ورکوو انڈیا مثال زمونږ مخامخ دی چې هغوی دې وخت کې د دغه لایف سٹاک سیکٹر نه اربونه نه خربونه روپۍ ګټي دې وخت کې مونږ سره د خیبر پختونخوا لایف سٹاک توسیع ډپارټمنټ ډایرکټر جنرل ډاکټر عالمزیب صاحب موجود دی ډاکټر صاحب شکریہ تاسو زمونږ له ټایم راکه لږ سر دغه پروجیکټ چې کوم مخې ته روان دی خصوصي پروګرام دی د خیبر پختونخوا لخوا دا به سوي سر دی کې به څنګه تاسو د لایف سٹاک ترویج دپاره فروغ دپاره کار کوئ السلام علیکم وعلیکم السلام بیا خورون تاسو شکریہ دا کوم د مخسر ٹی وی در پچ تاسو مل دا مقرر کړه چې موږ خپل ذمہ دارو سره خبرې مخ بام دغه شو او دا خپل دغه نه آگا کو جی جی دا خورون بیا خو زه رور دا خاص کر د چیف منسٹر صاحب وزیر اعلی محمود خان صاحب ډیر شکریہ دا کوم چې هغه دومره په دچسپه سره زمنګ چیف سیکټی او نور ایڈیشنل چیف سیکرٹری صاحب زمنگ سیکرٹری صاحب منسٹر صاحب چاہوئی دوم دلچسپی اخلی چا ماشاء اللہ زمان دا دا ایگریکلچر لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ پتاب باندر آگئی او دی دا پارا چی کلا ہوئی تا اندازہ ہو شولا چارا خاص کر پا کوویٹ کی زمان دا پوزیشن دیر کمزور ہے دے خاص کر دخوراک پا دغا سرا تاگا کد ایگریکلچر لیور سرا یا کد لائف سٹاک سرا یا کد پیشی یا کد آری حوالے سرا نو پا دی دا قبانی دور دی اولاندی چیف منسٹر صاحب ہوئی میٹنگ کے دغاؤ کر چل تھا سمالا ہر صورت بانے زاں
پلیوستاک بانی مالا تاسو یو بریف را کئی ناغا پرون دا مقامی لاشولا چی سنگا چی منسٹر سیب براغی ناغوی ویلی چیرا ما تا پلیوستاک کی پا وخا بانی میت او دا غشان تیم پای دود ملک او پولٹی میت او اندو بانی دا کمیه ما تا پا کار چی دارا نشید صبح کی او منگ سرا آغوی وی چی دا منگ پا زوننگ سایڈ بانیو کو لکا منگ سرا چی کم دا دیخوا نازل ایر چی کم یخا لکا دا ملکن ڈیویجن شو آزارا ڈیویجن شو دیخوا تا دا مرج ایڈیا تیرا ویلی شولا کورم ایجنسی شولا دا آرگزو شو وزیرستان شو دی ایریا دا پارا چی یارا دیکی منگا سال لیشتاک کی تا ترقی ورکو او هارتی کلچر میوت ترقی ورکو او دا قطع علاقہ چی کم نا چی دا مدما غنم پیدا کو دا شنا پیدا کو دا زمان کامی پورا کو ایلی منگ پس یہ ترقی بانی زونی گو اس پرس کا ماسر یو فریزی رو بادا آغا مالا پا دی خان یا پا پی خور کی باکت آویا پندیس لیٹر را پیرا کئی نو آغا ما تا پیخ علاقہ کی پینتیس لیٹر او چاریس لیٹر پیرا کئی موجودا منگ تا دا پوزیشن دی انشاءاللہ تعالی دوی منگ تا یو میس را کری دا پا دی کی با منگا دا وقی دا ڈیری سیکٹر کی دا سارو بارا کی فارمونو بارا کی پا دی منگ کار کو او دی سارا با انشاءاللہ تعالی منگ چکم دا پولٹی فارمونو شو او دا غشانتی منگ سارا ساندو بارا کی دیکھو منگا بورا پیکج کوشش کو چی دا چیف منسٹر سے بھی خیستہ پیکج لیوستاک سیکٹر دا پار دا ہوئی انیشیٹیو دا آئی کی بدا شمیلو او دا غشانتی منگا چی دیا نور دا غشانتی منگا چی سلاٹل ہوسیس کی میٹ کی خاص کر چیز منگ دا وارل کٹین سکی دی او دا دا غدی لکا اکثر دا منگا دا مس دا غدی کمزوری دا منگ دا شبی او دا پاکستان کی دا سند والا چی زمنگا سرا اکثر دا میخ دا وارل کٹین چی دا منگ نساتو او دا منگ نمزائی کی گی نو دا دید پار ہم دوی ویلچیر خیستہ پروگرام بارل کے منگا شروع کریں دی خوچ دا منگا لکا یو کٹے چی منگ شپاک دیش یو کالو ساتو دا آغی غوخ تقریباً یو نیم سل کیجی رسی جی آواسی دا چی دیانو اللہ سا تو کیجی پکیخ دا غشیر نو دا غشیر نی منگا دید پروگرام دی چیر منگ داو کو بلا اہم خبرہ چی چی منسٹر سیب خاص پتو گبانی دا ہوئی ہدایتو چیر منگ با دا خپل صوبہ ریزیز پی زون دا پوٹین مو دیزیز تابقنا او دا پی پی آر چی دا کی ریزیز تماتی لکی گی او دا زمانگ دا پارا ریز بی حدل دے چی زمانگ با ہر ملکون تا دا نکی گی ایکسپورٹ نکی گی دا دی بیمارو پوجا بانی دا ہوئی دا وی چیر منگ با دید پارا خاص زونو نا چی کم دا غدی آغا با تاکو او آغی کبدا ساروی ساتو او آلتا منگا ٹول دا ڈیزیز فری زون بدا کو چی دی که منگا علاج مولگی و آغا تریتی دا غکو چی منگ تا صفاق وقت ملان چی او منگا چاینا تا افغانستان تا میڈلیز تا نور ملکون تا وقت مهم دا غور کو ولی چیز منگا علا فضل دیز منگ سرا زینی علاقی دا سی بی چی دا گارڈ جیپ چیٹ ایریا دی مالکا منگ سرا تقریبا ٹوٹل مکا چی سو مرز داغی نیم پینا ٹوٹل تقریبا اٹھارہ یا بائیس فیصد منگ سرا آباد رسا نورا خود بنجر دیا گرونا دی گایا گانی دی نو پدی وجہ منگ سرا کا منگ لکھ شانتی کوچ پدی پلیننگ کو نو منگ با آرگینک وخا او پای هاریو شی دا دکی نو سبا میڈل ایسٹ کم دا آرگینک دیر لوی ڈیمانڈ دی او سعودی عرب کم دیر لوی ڈیمانڈ دی نو دا ایریا منگا چی دی کا منگ دی لائف سٹاک سیکٹر تا توجہ وکا نو اسی پیسز مکا منگ سرا دا خشانتی ڈاکٹر صاحب دے وقت کی منگ اوقت چکلا پاکستان تحریک انصاف پا فیڈرل کے گورنمنٹ کے راغے نو اغوی یو ایمرجنسی پروگرام شروع کرو دا ایگریکلچر دا پارا ہوم اور لائف سٹاک دا پارا ہوم آگے کی تا کم ذکر رو کہ چی دا کٹے چی کم وجلی کی گی وہ چاہا اوہ آتا کلو پہ وہ خور کئی اور دوی علال کی ختم ہے کی دا آگے بچکولو دا پارا ہوم سپلین و سشپک میاشتو را پارا سو وظیفہ آگے لورکولو بیا دا مفت چرگی وی پینزه چرگی یو و سر چرگ اغا فری ورکلی شویو سر آغا پلان با دغه پلان نا سنگا مختلف وی یا خپلو که با انٹیگریٹ کی گی سنگا دوانا دیکی با منگا چی کم دا آغا آلو دی آغا خولت دیر پکا مساتا بی لکا آغا با منگ پا سنور کالا کی وارد کٹیان چیز دا ایک لاک بیس ہزار با ساتو یعنی هر کال با منگا تیس ہزار دا کٹیان ساتو تو پا تیس ہزار دا منگ کمین دی پورا کی گی دا آغا شانتی منگ سارا چی کم پولٹی را آغا منگا پانچ او ایک یو نرو پینز
فیمل دا کړی دی جی جی دا بار من کې دی دی با زمنګ ته ټول سی بیزر پار لس لا کچره کی دی اني ادا 166000 یونټ راځي نو دا پرائم منسٹر سی هم راغلی اوس ما ته پریزنټیشن کړو هغه ته ما دا ریکوست کړو چې هغه دا تاسو موږ لا 10 لاکھ راکړي دا 50 لاکھ راکړي ته دې ډیر زیات ډیماند دی بل خبردار چې زمونږ په دې علاقه باندې لکه ډیر شان د سرګرد کې راشي وو نو هغه وخت کې زمونږ دا چا شاسته د مرج ډیسټریکو یا به زمونږ ملاکان ډیویژن ډیر زیات دی شو نو حال د چمکم سره ساریو هغه کې کومې راغلي او د شان چرګو کې چې خلکو په کورونو کې ساتل هغه کې کومې راغلي نو یو خدای چې دا زمونږ راکی امنګ خلکو لا ورکو نو دې سره امنګ اچانک کال وکي امنګ دا شرګانو چې کوم دا په رول پوټي موږ ته وی چې کوم بیا کې کور یو په خلک په کورونو کې ساتي نو دې دا بریډ به موږ امپروو کو ډیر زار څه کچا خو کال وکي چې اندر هغه هغه ریزلټ راځي دا که شان دي چې کوم دا فیل لا ټریټینګ پام دي او دا سیو دي کاپ نو دې سیو دي کاپ ته موږ به چې پروګرام یې شلا جوړو چې دا به شپږ به شنه دا موږ یو کال دوه کال پورې ساتو چې دا موږ ایکسپورټ قابل کو منګ ته چاینا دې زیدا منګ ته میډل ایست سفارښت دی افغانستان ته پر ورکول شو چې دا منګ نور خيسته دغه کې د دې وزن کم از کم 400 کې دي ترسي لکه اکثر خلک چې مون سره د پیپ بریډ نشته ان هغه دغه وخت ولا بریډ خنه نشته جی جی زه بیا ما چې رو پاکستان کې تقریبا د سلونین کورونا تباو میخه ده نو چې موږ د بافلو کې میخو هغه مون سره ویلې بل او دا تقریبا د دو کورن زیات بچي ورته نو دا بچي کومه وساتو کنه نو دا زمونږ د پاره زبر د بریډ دی دا غشان موږ سره صاحبوال بریډ دی دا غشان موږ سره خپل خپل څه کوم غواګانو والا بریډ دی دا غړ غړ بریډ دی چې موږ خطرې کې سره وساتو نو ان شاء الله تعالی موږ دا غوخه کې به خپل تپیل شو ډاکټر صاحب بخیرانه سوال تاسو د ایکسپورت خبر او کړه خو اول زمونږ خپل اخیټه هم برابرول غواړي خیبر پختونخوا د وخت کې سمره د غوخه ضرورت ته سمره موږ سره شته او سمره موږ د پنجاب نه یا بهر نه راغواړو او سمره زمونږ د پولټری ضرورت ته او سمره موږ هغه د بهر نه راغواړو دې کې دا بل څه ته هم راکې په کې منرو جی جی ها دې کې د څه لکه په غوخه کې ماشاالله موږ د نور پاکستان په نسبت خیو تقریبا د انسان د کال چې یو 28 کیلو غوخه ته ملاوي شي نو د کال ریکوایرمنت پوره کوي خو موږ سره تقریبا 17 کیلو دا اویلیبل ده په یو سړی په سر باندې نو پاکستان چې دا 14 15 ده نو دې کې موږ سره چې کم زموږ سره ورکوټه ساروي دي ګډه بيزا دا پنجاب ته زموږ نه دي دا که شان چې موږ سره چې کم دا وړ سړي او دا وین مال دی دین موږ د پنجاب ته راند دي موږ ته د پنجاب نه می خرابې دا که شان چې موږ سره ټوټل کې دا که دا په یو کال کې تقریبا موږ دسي 25 27 28 لک پورې ونی خلالو او دا که شان چې موږ سره تقریبا 7-8 لک موږ غواګانې لرو او دا ټوټل چې موږ ته غي شیپ ګوټ او دا ټول دا تقریبا 7 لک پورې موږ لرو دا موږ ریکوایرمنت خو دا اویلیبلټی موږ سره شته خو زمونږ د خلکو ټول کې غریبانان دي نو دومره هغه وسې نشته چې نه پرچېدین پاو چې ستوي هغه لګ نشته چې هغه سړي روزانه خو خو دې غدي ولا شي دا چې غوخه دغه دا بل خبر ده چې زمونږ په سېکټر کې لګ لګ هډل دا دې چې مونږ اکثر په دې کې متونو باندې دغه لګولې غدغن نو ګوي چې دا کم دغه باندې خرج خو ماشاءالله دې کې خو چې جستس یې خپل فیصله وکړه او هغه له سټاف ډیپارټمنټ څخه خبر کړه چې زمونږ ډایرکټرز په دغه کې ډیویژن ډایرکټر دغه په سر پر راځي چې یو کمیټه جوړه کی چاغه د دې قیمتونو توهین کوي چې په یو کې یی باندې څومره خرچ دي سه فارمر راځي په دې مدار راځي او په څومره په هغه باندې راځي څومره په یوه راځي نو دا اوس موږ ان شاء الله تعالی نوټیفیکیشن نن سبا کې به یا به کړي چې یو موږ ته ورلېګلې نو ان شاء الله تعالی به بل هڅه کوي د قیمتونو موږ راغو چې ټول سیګریټان موږ راوړو او هغه موږ پیګو تاسو په څنګه دا که متونه دا څنګه کوي نو دا به انشاء الله تعالی هر شي دا که شانتي انشاء الله تعالی موږ چې دا کټین چې کوم دي موږ چې دا موږ له غټو ساتو ډیر وخت پورې ساتو چې موږ دې په خپل مستر راول په هر دی کې خپل زونی موکو او هغه دې ته موږ دې لپاره چې کوم ای دې کې چې موږ ته موږ دا وساتو موږ دې به ستر هو سي او دا موږ دې نه به ایکسپورت کوم نو زل زال تعالی دا زموږ پروګرام دی او دا خاص کر دا
چیف منسٹر سے ویژن دے چار زدہ صوبہ کہ دے کے دا زونی مو کو چ کم علاقہ کی ذمہ داری کی گی تو کم علاقہ کے بس ہاروی تو کم علاقہ کے بچر کی اور کم علاقہ کے با غنمی او کم علاقہ کے فروٹ ہو جائے بھی ان شاء اللہ تعالی دا جو بلا خبر تا استا دا کی خراولم کہ منگ سرا ہزارہ ڈویژن خاص کر مانسرا یقاباد دا تقریبا 80% انڈا چھ کم دا وڑ بچی نہیں دیا وہ جی جی دا زما د صبح نا دا کی جی دا زمنگ دا دو جسٹو کو دا تو پاکستان کے خری گی اور دو ارجے کے بھی ادا کی اگو نہ بچی رہو جی اور خلق لو کے باقی نا غٹ نو خشر گا جوڑ لی لگا دا چھ کم دے وقت کے تا سوا چھ کم انڈو نہ بچی رہو جی اگا انڈی 80% چھ کم دیا مانسرا اور ابتاباد نے دی دا بہت بہت بریڈر فارم دی چې دا کې ډېر بي وزن یو دا کې نا په دې هغه کې خلا کو کې ساتلې دي نو موږ د پاره ماتا ته وختي وري چې دا څه علاقه موږ سره علاقه ګډ چپ چټ علاقه دي چې دا د تریزن غواګان د پاره جرسي غواګان د پاره د چرګانو د پاره دا اندو چرګانو د پاره دا به ترين دي نو ان شاء الله تعالی که موږ په دې باندې اخر غټ غټ مستر راوستل نو دا کامیاب شو نو ان شاء الله دا به صرف سویت نه باہر بم مال کو اویش لاکھ پاکستان تو منگا دا دی ایریا نہ چاندی مور کو غہ بم مور کو سرگانو او جس ارو بھاو مر کو انشاء اللہ ڈیرا ڈیرا مہربانی ڈاکٹر عالم زیب صاحب ڈائریکٹر جنرل لائف سٹاک ایکسٹینشن ہوں سرا موجود ہوں او اوی کافی تفصیل ذکر ہو نو کاروبار خدے او ہر چا دا پارا دے سنگا ای ذکر ہو کچھ دا صرف یو خاص لمیٹڈ بنے وی عام خلق دا پارا با ہم وی اغبا ہم دا غا دا چرگو نا دا سارو نا دا غوخه نا دا غوی ضرورت به هم پوره کیږي او بیا به هغه مونږه ایکسپورت طرف ته هم زو چې خلکو تاغې نه ګټه هم وشي چې سړی په کور کې دغه ساروی ساتي چرګې ساتي چې هغه سبا کور پوری وي نو دغه یو آسان کار دی سایډ بزنس هم کی دی شي خپل ضرورت هم پوره کولی شي او بیا هغې نه پس تاسو دا ایکسپورٹ کولی هم شي یخنی را روانه ده مارکیټ کې پته پته لګي چې د غوښې څه قیمت د انډې څه قیمت دی بل چې دې وخت کې هم یو عام فارمی انډا په 20 روپے ملاویږي نو یو کور کې دنه شپږو انډې خلک اسې مخوري نو دا صورتحال دی چې خپل ضرورت په خپل پوره کړي کور کې پنځه شپږ چوي ساده سګران کار نه دی ستاسو کار به هم اسانی حکومت کار به هم اسان وي یو وړه شندم تاسو ته پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو د خیبر پختونخوا سیاحت حوالے سره پورا دنیا دا منی چې دلته دومره ټوریزم دی چې د مونږه ټوله د ملک خرچا غوي چتولی شیخ مونږه دغه ټوریزم ته لږ غونته کې یو سنت درجه ورکو او بیا هغه لا هغه سنجیدګي ورکو خیبر پختونخوا حکومت لخوا تیر حکومت کې یو کوشش شویو خو هغه هغه سے شروع نه شو خو هغه پروجیکټ اوس دی وخت کې فل سوینګ سره روان دی او دا غي نوم دی خیبر پختونخوا انټیګریټډ ټوریزم ډیولپمنٹ کائٹ د دې نوم ورکړی شوی دی او د دغه ډپارټمنټ سوري لاندې دې وخت کې خبره مخې ته راغلې ده د خیبر پختونخوا چې کوم دې وخت کې ټوریزم زونز دي د هغه د لپاره ماسټر پلاننګ شوی دی سلور زونز د لپاره ماسټر پلاننګ مخې ته راغلې ده دا ماسټر پلاننګ سره سو موږ ته فائدہ راکړي او موږ دغه پروجیکټ ډایرکټر توصیف خالد صاحب موږ موجود دي سر شکریا تاسو موږ له ټایم راک سر دغه سلور زونز چې کوم دې کې اچ شوی دي سوات ته مانسرا د ابتاباد دی لوور چترال دی سر دغه ماسٹر پلاننگ کې سمخ تر اغلی دي او سمره بدا فائدہ مند دي د خیبر پختونخوا سیاحت د پاره جی ډیر مننه تاسو دا چار مو انټیګریټډ ټوریزم زونز صوبائی حکومت چې کوم ټوریزم پروموشن او سسټینبل ټوریزم ډیولپمنټ پالیسی لاندې دا موږ آئیډینټیفای کړی دي او انٹرنیشنل فرم باندې مو د دې فیزیبیلیټی تیار کړل دا او ماسټر پلان دې ماسټر پلان کې مختلف چې کوم دا سالور وانا سایټ دي دې فرست اف ال مو فیزیبیلیټی وکړه چې آیا دلته څه قسم سرویز دي ټوپوګرافیک سرویز او لینڈ اسسمنٹ ورسره ورسره دې ماسټر پلان کې مې مو هغه پروجیکٹس آئیڈینٹیفائی کری دی چې کوم پبلک سیکٹر یا پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ باندې رکھی دی او دے سرا دے دے سلور آئی ٹی وی کی سیاحت مواقع و پیدا کی گی اور ان شاء اللہ دے سرا دے کم لوکل اکانومی دے
دا به ډیر حد پورې به اپلیفټ کیږي. سر دا تاسو څنګه سلور دی وخت کې مونږه پهلا فیس کې سلور راغلی دي نور ټوټل څومره دي او مخ کې فیس کې مونږه نور کمو د علاقو یا د کم زونز ماستر پلاننګ به مخه ته ګورو. جناب دا فلحال چار دغه باندې کار کوو او مونږ سره پایپ لاین کې اته نور دي. داسې دا پورا ټوریزم ډپارټمنټ یو هټ ایکسرسایز کړی او صوبے هغه مقامات دی کې لسٹ جوړ شوی دی چې کم نیو ایریاز دی ولې چې تاسو کلی چې آلریډی چې کم ایگزسٹنگ ٹورسٹ ایریاز دی دے باندې ډیر دباو دی. نو آئی ٹی جی کانسیپٹ عمدہ دی چې نیو ایریاز ایکسپلور کې دی شي او د دې هغه نوې مواقع او نوې سیاحتي مقامات خلکو لپاره عوام لپاره کلاو شي. صحیح سر دا کوم کائټ پروجیکټ ته یو ډېر غټه منصوبه د ټوریزم په تاریخ کې دومره غټ پروجیکټ مخې ته نو راغلی. س ډیولپمنټ تاسو پورې شوی دی اکسیسیبل روډ حواله سره ولې چې موږ ته دا مسئله چې زه خوډر خولي خو خلک الته رسیدې نشي ای ته روډ نه ملاویږي. کائټ پروجیکټ یو داسې پروجیکټ دی چې هغه ملټي ډایمنشنز باندې کار کوي. هغه کې د آی ٹی جی شامل دي. دې سره سره موږ یو بل ایگزسٹنګ ایریاز لپاره سوات چترال او کالام لپاره ماسٹر پلاننګ او انویسټمنټ پلاننګ کوو. دې سره سره د چې کوم آی ٹی جیز دي د دې روډ کنسټرکشن هم دې پروجیکټ کې شامل دي. د سره مونږ ټورست فیسیلیټیشن اکټیویټیز باندې ډیر کار کوو چې کې مونږ شپږ مختلف مقامات باندې گلیات کې ریسټریز جوړ کړی دي. ناران کاغان روډ باندې مونږ ریسټریز جوړ کړی دي او اوس مونږ سوات ډیسټریکټ کې مونږ کار شروع دي ریسټریز باندې. ورسره دې پروجیکټ لاندې مونږ ریسکیو سټیشن قائم کړی دي هغه سیاحتي علاقو کې کم کې مخکې دا ریسکیو فیسیلیټی نه وا. او د یو بل اچیومنٹ غټ اچیومنٹ دی هغه د ټوریزم پیرلی ہیلپ لائن دی 1422 چې کم اسٹارٹ شوی دی او اوس پورې تقریبا 18,000 نه زیات خلکو ته د سیزن کې د خپل سروس پرووائڈ کړی دی. ډیره مهرباني توصیف خالد صاحب مونږ سره تاسو شریک وای په پروګرام کې او تاسو مونږ ته کافی تفصیلا دغه سلور زونز چې کوم څنګه هغوی هم ذکر وکړ. په سوات کې منکیال دغه ځای ټاکلی شوی و هغې سره سره په ایبټ آباد کې ٹھنڈیانی بیا هغې سره گنول چې کوم مانسیرا کې دی او هغې نه پس مداکلشت کوم چې په لوور چترال کې دی دغه سلور واڼو ماسٹر پلاننګ یو ملیشین فرم مکمل کړی دی. هغوی دې کې پورا یو پلان ورکړی دی چې څنګه به په دغه ځایونو کې تاسو نه صرف سیاحتي سرگرمیانې هغه ځای کې معاشي سرگرمیانې هغې ته اکسیسیبل روډ څومره خلک هملته ځي هغې دپاره هلته کې بیا فیسیلیټیز هغه ځای کې واش روم هغه ځای کې د ریسکیو فیسیلیټی هغه هر څه په دغه ماسٹر پلاننګ کې مخې ته راغلي دي او ظاهري خبره دا سند کو جوړاوي نو دا ارسبا کول واړي. دا د دغه هفته اخرنی پروګرام او که ژوندو وفا وکړه دغه ژوند نو د ګل پرزبا دوباره ملاقات کوو تر هغه دمه اجازه راکړه. الله پامان.